साथ साथ मां सरबाजियों पर हम लोग के लेका बाजू मेरा दाद मां के नश्ता जद जुग रोशा बाजियों हर सरबाज दे अहमद खान दे लोहे मत दे खुशाल खान दे है ते गला दे मालाला हर जिल में पखले अफखान दे د ملي تلویزیون درنو لیدونکو ادریس مومند د وطن ساتون کې د خبرونه سره ستاسو په درانه خدمت کې درنو لیدونکو لکه څنګه چې زمونږه تیره برنامه ام د حقیقتاتو څخه وا چې هغه عملا په ماریبوي وظایف کې د امغه نه په استفاده سره موږ د بازي ټیمونو سره مخ شو چې هغه مو د هواد هغه شازل میندې چې د زنګړو ځوکونو د ملي لیوا چې دا زنګړو ځوکونو د خپل اردو مربوط دي چې دا په تفصیل سره به دغه ټیم د قومندان نه د دوی د اورګان پاړه پښتنه کولې د زموږ افغان سپیشل فورس افغان زنګړي ځوکونه دي د دوی دنده په سیمه کې د امنیت بشپړ تامین او همدغه راز د نور اورګانو حمایه ده د قومندان صاحب سره به خبرې کوو او دغه خبرونه مو درته د زنګړو ځوکونو څخه برابره کړي په دې هیله چې د خبرونې تر پای را سره ملتیا وکړي لومړی بریدمن مجاهد افغان د دې خاورې بچی دی خبرې ورسره کوو قومندان صاحب لومړی تاسې د دغې لیوا په اړه چې دا کومه لیوا دا او فعالیتونه په کوم ځای کې کوي دغه معلومات ورکړئ بسم الله الرحمن الرحیم دغه لیوا ملي ځانګړې لیوا ده چې د ځانګړو عملیاتو قول اردو مربوط لیوا ده او په ټول افغانستان کې په څلور دېرش ولایتو کې کنډکونه او ټولیان لري سپیشل فورس او دغه پنځلس نفرې ټیمونه دي چې په ټول افغانستان کې دښمن مقابل کې جنګیږي او وظیفې کوي بالکل همدغه لیوا ده چې شپې دوربین لایټه ډېر مختلفې تجهیزات لرو ښه صحیح سمبال دي ښه تعلیم یې کړی کلونو کلونو تعلیمات یې کړي او هر سرتیری هر بریدمن دی سپیشل فورس ده په کلونو کلونو تجربې لري او ډېر په خارج او په داخل کې د امریکایي د ترکیې هیواد دو هیوادو کې تربیه کړې او ښه مسلکي بریدمنانو سربازان خو نه لرو بریدمنان دي هر سرتیری زموږ خپل موبایل کې نقشه لري متر په متر باندې په نقشه له لارې کورونا په پټو سترګو باندې اسم ما سید علی اکبر است بردمل یک تن بردمل های انجینر تیم اسپیشال فورس مربوط به مرکزی کابل مدت پنج سال می شود که ما در طرف های شش سال طرف های غرب کشور هرات اینجا وظیفه اجرا کردیم شبانه از عملیات های شبانه داریم روزانه داریم عملیاتی از همیتا اهداف زدن و دشمن سرکوب کردن و بعد ما هزاران بار شکر میکشم که در این وطن خدمت میکنم و چند بار زخمی هم شدیم خون خود در اخلال نیمتا که خون در اگاه ما هست بازم با همون تو خوب و تندی و خوشبخت و قوی و استوار دشمن شکرد چی پیام داری بچه؟ پیام ما از جوان های کشور همی هست که ما بخاطر از این کشور آمدیم خدمت میکنیم که دیگه جوان ها درس بخوانند امنیت برقرار میکنیم درس بخوانند یک جای برسند کشور رو بس پای خود استاد کنند تشکر زنده باد Thank you.
پاسانو تاکو خیکی بی پالین یہ ہے وقتا اب خانانو ہر سرباز دے احمد خان دے نور ہے مد خوشا خان دے ہر اغلا دے ملالا ہر ظلم فخر اب خان دے بسم اللہ الرحمن الرحیم دے بلین دے نحار و لہت دے کامی وسیدون کے فی الحال دے کنڈا کے چار قواتا خاص شل کورس فلحال دبالا وظائف په شنډن کې شپږ کالم په شنډن کې وظائف اجرا کړي او درې کالم په هلمند کې وظائف اجرا کړي فلحال د ننګرهار په بل دښمن هم ډېر ماتې ژوب دي سره مخې نو بس فلحال دښمن د غزه کې وجود نه لري او دښمن هم انشاءالله مخې بوله دي ځکه دولت دی که چېرې د دښمن سرک ښکاره شي او یو څوک وایي چې په کوم ځای کې دي نو ستاسې غبرګون صحیح بیا موږ خپله فلالونه لرو د شپې او ورځې موږ د دغه د شخصیانو او دغه ولس ملاتړ دي شپه ورځ د